علي جاسي تاسو ډیره مهرباني چې تاسو را لې یو په دې موضوع زمانه څه تاسو کو سوې مرز ده په دې سوشل میډیا باندې داسې خبري چلیږي چې زموږ مشران وکړي هغه هم پکې دي یاري داسې خبري داسې افواګانې خوري هیڅ شی نشته وروره زمونږ دا مکسرو لاړ دی هغه د ټرالیو لاړه ده هغه د واټر ټینکیو لاړ دی نور سامان یې سکته پروت دی صبره پروت دی انشاءالله دا کار به مکملیږي د دینه علاوه به نور کاروم کیږي مونږ دا اراده بالکل نشته دا په صوابۍ باندې اسپیشل د الله تعالی یو فضل دی چې دا دومره لوی سیټ په دوه اویا کاله کې پاکستان ته الله راوستی دی دا زما د صوابۍ چې څومره مشران دي ملګري دي پاټوول دي نو خفه کیږي دي نه زما په دې خبره خدا دې واوري چې دومره لوی سیټ پرا نړۍ شي مونږ له دې علاقې ته دې کلي ته نو که بقایا کال پاتې دی که یو نیم پاتې دی دا سپیکر صاحب د خپل کارونو ته پرېږدي دي چې د صوابۍ د امیرومۍ ختمې شي زموږ د علاقې د امیرومۍ ختمې شي انشاءالله هیڅ خبره نشته دا مکسر چې کوم دی ما له ټیکهدار سره خبره کړې ده چې بھائی داسې دوه درې نور راوله یا د لږ غټ ټرانزیټ مکسر راولم چې مثال طور ته د ورځې 100-150 میټر کار کوي دا زموږ د کلي 45-50 هزار آبادي ده نو چې تا لاره بنده کړې دا سبا به چا سره مریض دي د خلکو مریضان دي اومبے زه بیمار یم مور مې بیمار ده نو خلکو ته ډېرې مسئلې دي نو ما ورته جو به اومبے کار په نالۍ شروع کړي چې نالۍ 100-200 میټر وکړي د هغې نه بعد کنکریټ شروع کړي نو الیکشنو بارانونه دي چې څنګه انشاءالله دا دغه ختم شي د بارانونو د ورځې ختم شي نو انشاءالله ته به وګورئ دا کار به چې کوم دی هغه شان په دغه رواني او له دې دا خو ډېره معمولي خبره ده دا خو شوی دی نور به انشاءالله کوي زمونږ عرفان چې کوم دی نو مونږ ته صفا ویلي دي چې مونږ له کار په کار دی زمونږ ستا په اټای سره او دغه سره څه کار نشته زمونږ علاقې له کار وګوره زمونږ علاقې له کار را ټول ګدون لا ټول عثمان لا پوره زمونږ اوس د مخکې موده کې یو بچی لګېدلی دی دلته او د دې د نغه روان شوی دی په سټ کې لګېدلی دی په مخکې ګولۍ وتې ده د هغه نه وینه روانه ده نو په ټوله صوابۍ کې دومره مونږ څخه میډیکل فیسیلیټیز نشته چې زمونږ دا بچی د دغه نه دا وینه قدرې بنده شوی وي ناغه پیښور ته مونږ منډې وو نو سپیکر صاحب ته هم خواست کوو ایم پی اے صاحب ته هم کوو د صوبې د وزیر اعلی صاحب ته هم کوو چې وروره زمونږ د صوابۍ له دومره سهولت ورکړي چې کم از کم په میډیکل کې مونږ خود کپی لیو ٹھیک سر وروره مهرباني ډېره مهرباني علی زاده صاحب